السلام علیکم خوږو کتونکو قدرمنو ساسو رو رویس خان یوسفزی ساسو په خدمت کې قدرمنو د شپه په ژوند کې اسانتیا راوستل یو ډیر لوی کار دی رب العالمین دې زمونږ ساسو ټولو پر دی وساتي ډیر زیاته ګرانه ګرانی ده مهنګایي ده زما دا مخامخ ورور چې دا عجز مزدورای په سټیټ زیاتو ګرځي د خو دیاړي وته میلاو نشو اخیری کې وته شاوی شیر ته رویس خان سه په سلړ شه هغه به د لاسو د ګاډۍ ترتیب وکړي او بازار کې چلوه دې جزو چې بس قسمت مې خو تاسو رانه مخې ل رالی نو د یو ورور ډېره شکریا دا کوم چې الحمدلله هغه د دوی د امداد ذریعه وګرځېدو او شکر الحمدلله سیداره ګاډي چې دا مونږ په یو ورور باندې جوړو الحمدلله دا دویمه ګاډي ده سیداره ګاډي چې دا مونږ ضرورتمندو له ورکوو د رب العالمین دې زما د دغه ورور په ژوند په مال حال کې برکت کړي چې د دوی د امداد ذریعه وګرځېده الله دې ولا د دې لوی جزای خیر ورکړي امین ثم امین ماشومان دي سودي ماشومان مې جي سالور دي سالور ماشومان دي دیاړو پسې وګرځېده دیاړو پسې هفته نه چې بلکې دوه میاشتې وګرځېده ها اوس دغه ده کې اوس پرایویټ سکول کې یم هغه رااله شپږ نیم زره روپۍ راکړه شپه هلته وم اوس به انشاءالله دا گاڑی بازار کې چلی اوس چاره ته وی چې تر اویز خان استاد سره میلاو شو هغه به کار روان ها بس د شکر الحمدلله د سر سهار میلاو شو د ما ته وی چې د بهر له گاڑی واخلم جزاک الله خدای پاک دې دل ډیر ژوند ورکي چې چا در ترتیب لگا نه دا دوکو خدای پاک دې رااله اغل او وسو تو پک ورکي چې ما سره دون را لوي او کلا شکر دې ګاډی را لره وس خان استاد دا دراکله ډېر ډېر مبارک شه لاس میلاو کا ډېر ډېر مبارک شه ځه ګاډی دې بوزا ځه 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 ګاډی السلام علیکم زما خوږو کتونکو قدرمنو د شاه په ژوند کې اسانتیا راوستل یو ډېر لوی عظیم کار دی ستاسو درونو بایګانو لوغو د سپورټ امداد سره د شاه د کور چوله بله شي او الله پاک د هغوی دپاره هغه کار د رزق یوه ذریعه وګرځئ د مخامخ ورور فاروق نوم دی او زه د یو ورور ډېره شکریا ادا کوم چې الحمدلله هغوی د فاروق بھائی دپاره نن د دې ګاډۍ ترتیب وکړو فاروق بھائی ډېر ډېر مبارک شه طیبه چې جزاک الله دا ویډیو چې که زما دا مخ پټ کېږي نو لکه ښه خبره وي ځکه چې دا ځان تر ګرام یا خانې مفور الله به خیر کړي ان شاء الله بل جی زما لکه بچی نشته مور افتار مې دي پلان مې سپین ګیره دي کمزور دي مور مې ده بیمار ده او زه خپله مې کلاش کوم ځان له دوی کومه بچی نشته نه جی بچی مې نشته او تاسو له دې لا ډېر خیر درې کور د کرایې دي او کور چې 5000 روپۍ میاش پر کوم اوس بیلم رامانه راغله دې کور کرایې رامانه شاټ تلګه نو الله دې تاسو را ډېر جزای خیر درې الله دې تاسو را ډېر خیر درې جی آمین ثم آمین ثم آمین ډېر ډېره مننه زما خوږ وروره الله دې ډېر خوشحاله کړه فاروق بھائی د ګاډي میلاو شو او ډېرې دعاګانې درته وکړې جزاک الله شورو کوم په نامه د خدای چې بخونکو مهربانه دی قدرمنو د مخامخ ورور ندیم نوم دی ندیم په ګاډۍ کې چولې خرڅوي مخکې ورځو کې ندیم راته وویل چې یاره جی ما سره چې د چولو کومه پتیله ده هغه کیلو دوه کیلو ده او په دغه وجه باندې چولې زما کمې خرڅې شي وی که چا راله غټه پتیله ترتیب کړه نو چولې به زه ډېرې یشوم او ډېرې به خرڅېږي د یو ورور د مدد په ذریعه باندې د ندیم دپاره نن د چولې ترتیب وشو او د هغه ورور د امداد په وجه باندې د یو ورور دپاره د ګاډۍ ترتیب شوی دی هغه به انشاءالله راځي که خیر یا غرور غله به ګاډي ورکوم نو زما خپل ځانې دا خیال و چې زیره ځای دی دواړه یو ځای شي یو ته پتیله میلاو شي یو بل ته ګاډي میلاو شي خو هغه ورور لا نه راغلی او ندیم ډېر زیات انتظار وکړو ندیمه ماشومان دي څو دي ماشومان دي پنځه ماشومان دي ماشاءالله ښه ندیمه چولو کې څه سوره پیسې پاتې کیږي ما چې خاص شي نو پنځه سو پکې پاتې شي پاتې شي ما بیا خاص نشي بیا تاوان نشي او اوس چې کله ستا چولې ډېرې خرڅېږي روژم را روانه ده خلک چاټونو له وړي پخولو له وړي نو څوره پیسې به ته پاتې کېږي ماشاءالله ماشاءالله د خپل ژوند نه ښه خوشحاله ښه مطمئن یې پنځه وخته خپل لمونځ اودس
تبلیغ کیم دی او دواګانی ټول ته جی مسافرو ته کوم تاسو ته کوم ماشاءالله تاسو خوشاله کې په بچو باندې تاسو کوم رول د ترتیب کو کنه نو ته هم خصوصي دواګانی هغه وای زما نوم مناخلی کنه از موږ ډیر خمل ګری دی او لکه زما په شان دی سوشل اکټیویست دی او دواګانی وته کو صحیح ده پتیله دې لري لري مبارک شه او د دې نه مخکې به تا د کور والا په پتیله کې دا خر سولې او یو والا پتیله وه هغه دا چې پتیله تاسو پتیله دا واده وه جی ها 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 هغه به خپه کېدم چې راګین زما دا واده یې خپه به چې دا والا دا ما ته مې زما زم ستای ته بوم ته هغه پتیله پتیله ملاو شه ها ندیم وړلې مبارک شه د پتیله پتیله دې اوچته کا پتیله